دا اعتکاف خالی د نارینه د پاره نه د زنانه د پاره هم دی. بی بی عائشه صدیقه فرمایي چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک وفات سلو بیا پیغمبر علیه الصلاۃ حدیث شریف د بخاری او د مسلم حدیث دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک وفات سلو بیا ازواج مطهرات دی چې کوم وی هغه به خپل اعتکاف چې دی هغه کوي. د زنانو د پاره اعتکاف دا دی چې دی را ولاړ شي په کور کې په کومه کمره کې دی منځونه کوي هغه یا خدای سي کمره نسته دی په خپل را ولاړ شي یو کمره چې د هغه معلومه کې په هغه کې کښینی. که خاوند والا ده د خاوند سه اجازه ضروری ده. که خاوند والا نه ده بیا دا شزراله په دا کمره کې کښینسته. لکه څنګه چې نارینه په مسجد کې ناست دی اعتکاف کوي څنګه شرایط دي ثوابونه دي د غمره ثوابونه الله و زنانو ته هم ورکی پر خپل کور باندې صحیح سلو. بس شرط دا د زنانو د پاره یو کمره معلومه کا په هغه کمره کې خپل عبادت کوا خپل ذکر کوا تلاوتونه کوا او بیا خالص د خپل هغه چې کومه ضرورت دی د هغه د پاره راوتلی سي. ضرورت دا معنی اودس دی بیت الخلا ده باتروم دی قضاء حاجت دی صحیح سو دې د پاره راوتلی سي د دې څخه علاوه اجازه چې د هغه نسته ورته. بیا بل خبره دا ده که دا زنانه اوس په اعتکاف کې کښېنستله د ښځو خو دین هم ډېر ګران دی بس بیا دوی د چا سره خبرې نه کوي مجلسونه نه کوي دروازه یې په ځان پسې تړلې څوک نه پرېږدي یا هېڅ خبره نه ده. په دغه کمره کې د ډوډۍ هم خوړل کېږي په دغه کمره کې د راځي مطلب بچانو سره مجلس هم کول کېږي د خاوند سره مجلس چې دی هغه کول کېدلی سي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې کله په اعتکاف کې و نو خپلې کوروالۍ بور لره رالی بیا به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره به استاد کوي ملاقات وکړي بیا به ولاړې دا هغه رقم د خاوند سره مجلس کولای شي دا هغه رقم د بچیانو سره مجلس کولای شي. کښنۍ زوی دی مثلا کښنۍ زوی دی د شیدو د خوراک و نور دا ټولې خبرې چې دی هغه ورسره کولای شي صحیح سلو. بس تر دې کمرې راوځه ما دا هلته کښېنه که مجلس کوې که خبرې کوې خو غیر ضروري نه بې ځایه مجلس نه د دې غیبت و هغه پالتو خبرې نه ضروري خبرې چې کومې د وروره سره دي د خوره سره دي د پلاره سره دي د موره سره دي د خاوند سره دي د اولاد سره دي هغه ټولې خبرې چې دي هغه کولی سي. حتی که دا په دا کور کې بل څوک نه لري و خاوند ته دا خپلې کپړې لاور استري کولی سي و خاوند ته دا کپړې لاور استري کولی سي. که د خوراک ترتیب نه جوړېږي په دغه کمره کې خپل دیګ لا پخولی سي چای پخولی سي صحیح سلو. دا بالکل ستا اسانه خبره ده که چیرې وغواړي زنانی چې موږ په اعتکاف کې کښینو